سلامونه درنو لیدونکو، د نن ورځې تازه او مهم خبرونو ته خراغلاست. ډاکټر عبدالله عبدالله وایي طالبان په غیر معقولو دلیلونو سفرونو مذاکرات ځنډوي. د افغانستان د ملي مصالحې عالي شورا د بین الافغاني مذاکراتو پر ځنډني بهیر غبرګون ښودلی دی. د دغې شورا مشر ډاکټر عبدالله عبدالله په یوې خپرې کړې اعلامیه کې ویلي چې د افغان حکومت مذاکراتي پلاوي له بشپړ صلاحیت او ملاتړ سره په دوحه کې د خبرو لپاره حاضر دي، خو طالبان غیر معقول دلیلونه راوړي او له مذاکراتو شاته کیږي. هغه زیاته کړې طالبان د دې پر ځای چې له افغان حکومت سره مخامخ مذاکراتو ته حاضر شي په فرعي چارو او سفرونو بوخت دي. نوموړي ویلي طالبان دې په دې توګه د سولې لپاره رامنځته شوی فرصت نه ضایع کوي. د ډاکټر عبدالله عبدالله په خبره د افغانستان د روانې جګړې د پای ته رسولو یوازینۍ لار د سولې خبرې دي او طالبان باید په دې پوه شي چې د جګړو او زور له لارې هیڅ وخت واک ته نه شي رسېدلی. نوموړي پر طالبانو غږ کړی چې خبرو ته حاضر شي، له جګړو لاس واخلي او د خبرو له لارې دایمي ثبات ته لار هواره کړي. ټاکل شوي نن د هندوستان لخوا د کورونا ضد 15,000 واکسین کابل ته راورسېږي. د افغانستان د عامې روغتیا وزارت ویان دستګیر نظري وایي چې هر کله د روغتیا نړیوال سازمان یاد واکسین تایید کړی، افغانستان کې به یې تطبیق پیل شي. نظري وویل ټاکل شوی دغه واکسین په لومړي ګام کې روغتیایي کارکوونکو ته ورکړل شي، له هغه وروسته ښوونکو او هغو کسانو ته ورکول کیږي چې په زندانونو او لیلیو کې ژوند کوي. په همدې ډول مخ ته ځو چې له 50 کلونو پورته عمر لرونکي کسانو او هغو ته دا واکسین تطبیق کړو چې جانبي ستونزې لري. دا 15,000 واکسین چې د چارواکو په خبره د استرانزینکیا د هندي څانګې لخوا تولید شوی، په دوو پړاوونو کې 2,500,000 افغانانو ته ورکول کیږي. دفاع وزارت په کندهار کې د هوایي برید په پایله کې 15 وسلوال طالبان وژل شوي دي. دفاع وزارت مطبوعاتي دفتر وایي پرون شنبه په کندهار ولایت کې د هوایي برید په پایله کې 15 طالب وسلوال وژل دي. د پښتون ژغورنې غورځنګ یا پی ټی ایم مشران وایي د اتوار په ورځ د ارمان لوړي د تلین په مناسبت او د پی ټی ایم گرفتار شوو غړو د راخلاصېدو د پاره جلسه کوي، خو وایي تر جلسې مخکې ځینې مشران پولیسو نیولي دي. دغه جلسه چې د پېښور سپیریس ساینس کالج د لوبو په میدان کې د پی ټی ایم له خوا کېدونکې وه، د ځلې انتظامي لخوا د اجازې نه میلاوېدو له امله به اوس د ښار په رنګ روډ کې کیږي. بل خوا د پېښور یکتوت تاڼې پولیس وایي د پی ټی ایم په اوو غړو یې د دفع 144 خلاف ورځو کولو او په یو تن د بې لیسانس او وسلې ساتلو مقدمې درج کېدو وروسته گرفتار کړي دي. خو د پښتون تحفظ مومنټ غړي وایي د ریاستي ادارو لخوا داسې ډول ګامونه پورته کول دوی د خپلې مبارزې نه نشي اړولی او ضرور به یې جاري ساتي. د پښتون ژغورنې غورځنګ مشر منظور پښتین وایي وی او ای ډیوه سره په خبرو کې وویل چې د پېښور انتظامی دوی ته د سپینر ساینس کالج په میدان کې د جلسې کولو اجازه نه ورکوي. نوموړی وایي چې د جلسې د تیاری په موقع پولیسو د دوی پر امنی ملګري د دغه ځای نه گرفتار کړلی شي، په ضد به یې دوی په جلسه کې د نورو غوښتنو تر څنګ آواز پورته کوي. حسین حقانی وایي د امریکا حکومت باید د سولې بهیر په دقیقه توګه وارزوي. طالبانو سولې ته د رسیدو یا پر سوله د هوکړې کولو ژمنه نه ده کړې. په امریکا کې د پاکستان پخوانی سفیر حسن حقانی په خپلو تازه څرګندونو کې ویلي دي طالبانو یوازې ویلي چې دوی به امریکایي ځواکونو ته د تګ زمینه برابروي او تر څنګ به یې بین الافغاني خبرې پیلوي، خو دا ژمنه یې نه ده کړې چې په بین الافغاني خبرو کې به یوې هوکړې ته هم رسیږي. د ده په خبره طالبان سولې ته ژمن نه دي، نو له همدې امله د میاشتو په ډېرېدو لا هم بین الافغاني مذاکراتو پایله نه ده لرلې. نوموړي هیله څرګنده کړې چې د امریکا نوې اداره هر څه په دقیقه توګه وارزوي او تر هغه وروسته دې د افغان سولې او روانې جګړې په اړه خپل دریځ روښانه کړي. د افغانستان ولسي جرګې مالی او بودیجې کمیسیون یو ځل بیا د 14 کال مالی بودیجه کې راوستل شوي بدلونونه د قناعت وړ نه دي بللي. دې کمیسیون ویلي تېره ورځ یې له مالي سرپرست وزیره وغوښتي چې عمومي تالار ته د بودیجې وړاندې کولو مخکې په بودیجه کې د وکیلانو په خوښه ځینې وړاندیزونه ځای پر ځای کړي. له دې وړاندې د 14 کال مالی بودیجې مسوده 2 ځلې ولسي جرګې رد کړې، خو د مالی وزارت ویلي په نوې بودیجه کې د وکیلانو ډېری وړاندیزونه په پام کې نیول شوي او په وینا یې هیله کوي چې دا ځل به بودیجه تایید شي. د مالی او بودیجې کمیسیون وایي د 2 او 13 نورو کمیسیونونو قناعت یې نه دی ترلاسه کړی. د مالی او بودیجې کمیسیون غړي شکریه عیسی خیل وایي
وکیلانو د مالی له سرپرست وزیر غوښتي چې بودیجه کې د ځینو بدلونونو راوستلو له ژمنې سره دوی حاضر دي بودیجه ژر عمومي تالار ته وړاندې کړي. وزیر صاحب کمیسون ته راغلی و. موږ چې کوم وړاندیزونه لرل دوی ځینې تغییرات پکې راوستي دي. د کمیسون غړو او نورو کمیسونونو ته د منلو وړ نه و. د 2014 کال مالی بودیجه دریمه مسوده تیره اونۍ د افغانستان کابینې تایید کړه، خو د مالی وزارت د پنجشنبې په ورځ ولسي جرګې ته لیږلې ده. امریکا پر ایران د اقتصادي فشارونو د کمولو په لټه کې ده. امریکایي رسنۍ وایي د بایډن اداره غواړي چې د بندیزونو له لرې کولو پرته داسې لارې چارې پیدا کړي چې پر ایران اقتصادي فشارونه کم کړي او د کرونا په دې سخت وضعیت کې دغه هیواد ته بشردوستانه مرستې ورسیږي. د امریکا حکومت هڅه کوي د بشردوستانه فعالیتونو په موخه مرستندویه موسساتو او اړوندو ادارو ته ایران ته د تګ راتګ زمینه برابره کړي. امریکایي رسنۍ وایي بایډن ښایي له ایران سره پر اټومي هوکړې مذاکرات له سره پیل کړي. له همدې امله هڅه کوي د خپل دغه کار لپاره لارې ګودرې پیدا کړي. ایران تر دې وړاندې ویلي وو چې د امریکا د بندیزونو له امله دوی د کرونا واکسینو او نورو اړینو توکو ته لاسرسی نه لري، چې همدې مسلې په ایران کې ناورین رامنځته کړی دی. ننګرهار کې موټر بم برید د دریو پولیسو ته مرګ ژوبل اړولې ده. په ننګرهار کې د پولیسو پر یوې پوسته موټر بم برید دریو کسانو ته مرګ ژوبل اړولې ده. د راپورونو له مخې پیښه نن سهار د ننګرهار په خوږیانو ولسوالۍ کې شوې ده. د دغه ولایت ځایي چارواکي وایي چې موټر بم برید د پولیسو پر یوې پوسته شوی دی، چې له امله یې یو کس وژل شوی او دوه نور ټپیان دي. د امنیتي سرچینې په وینا دغه پوسته د چمتلې په سیمه کې وه. تر اوسه د برید مسؤلیت چا نه دی منلی او نه هم په دې تړاو تر دې ډېر جزئیات ورکړل شوي دي. د ننګرهار ولایت له څو میاشتې نسبي ارامتیا وروسته اوس یو ځل بیا د ناامنیو شاهد دی، خو ځایي امنیتي چارواکي وایي چې دوی د امنیت د تامین او د ترهګریزو پلانونو د شنډولو په لټه کې دي. جواد ظریف وایي امریکا باید اټومي تړون ته د راګرځېدو په برخه کې بیړه وکړي. ایران له امریکا غوښتي چې اټومي پروګرام ته د بیرته راګرځېدو پلان لري نو باید جواد ظریف وایي امریکا باید اټومي تړون ته د راګرځېدو په برخه کې بیړه وکړي. ایران له امریکا غوښتي چې اټومي پروګرام ته د بیرته راګرځېدو پلان لري نو باید دا پروسه چټکه کړي. د ایران د بهرنیو چارو وزیر جواد ظریف په خپله تازه مرکه کې ویلي چې اټومي تړون ته د ورګرځېدو لپاره فرصت کم دی او امریکا باید په دې برخه کې له بیړه کار واخلي. هغه وایي که امریکا په فبروري میاشت کې مذاکرات پیل نه کړي نو ایران ښایي د دې هیواد د پارلمان د پریکړې پر بنسټ د یورانیم غني کولو ته ادامه ورکړي او تر څنګ ښایي د ایران په راتلونکو ولسمشریزو ټاکنو کې داسې څوک واک ته ورسیږي چې هغه مذاکراتو ته تیار نه وي. جواد ظریف ټینګار کړی چې امریکا باید لشته فرصت سمه ګټه پورته کړي. ایران داسې مهال دغه څرګندونې کوي چې د امریکا له لوري له سختو بندیزونو سره مخ دی او اقتصاد یې مخ پر ویجاړېدو دی. قدرمنو کتونکو، دا د دې مهال مهم خبرونه. تر بیا نور خبرونه په پاک خدای سپارم. د الله په امان.